زه دا وخت زه د ضلع خیبر تحصیل باړه شلوبر کې موجود یم. کتونکو زما شاته چې کومې خیمې دي دا د آی ډی پیس خیمې نه دي، دا کډوال نه دي، دا ګورنمنٹ پرائمری سکول شلوبر نمبر ون دی. تاسو ته پته ده چې کله په 2011 کې د دهشتګردۍ لهرونه پاغي کې ډیر زیات سکولونه تباه شول. دغه هم یو سکول دی چې کله بمی چاودنه وشوه دغه سکول تباه شو. اوس یې پکې خیمې لګولې چې په دغه کې طالب علمان زده کړه کوي. سکول خو یې ول تباه کړو، خو د استادانو د طالب علمانو جذبې هماغسې دي، هغو جذبې نه دي ختمې کړي. راځئ چې د طالب علمانو او د استادانو سره خبرې اترو کړو چې دغه څه تاثرات دي او څه غوښتنه کوي. سکول اندرونی چې کوم مناظر دی هغه به مونږ ته سوخه وي. دلته که تاسو وګورئ دلته په خیمو کې ماشومانو ته سبق ښودلی کیږي، چونکه ډیر زیات سخت تکلیف ته تاسو وینئ. تاسو ته د کیمرې په نظر باندې ښکاري چې دغه ماشومان په دغو خیمو کې سبق وایي، که باد وي که باران وي، هر قسم تکلیف وي، نو دا په دغو خیمو کې ناست وي. تاسو وکتل دا مناظر په راځئ چې د دغو سکول طالب علمانو او استادانو سره خبرې وکړو چې هغو ته څه قسم ستونزې دي. دا اوس چې په کوم ځای کې ناست وو دا د استادانو دفتر دی. تاسو وینئ په خیمه کې د هغو دفتر دی. تاسو وګورئ که ما کې مرمۍ تاسو وښی دا وګوره دا دغو دفتر سره مین دیوار دی، دغه چونکې ټغر نه جوړ شوی دی، هلې پله مین روډ دی. تی ماسټر صاحب نه به پوښتنې وکړو چې هغه قسم ستونزو سره مخ دی. جی زمونږ له ځنې چې دلته کې د بلډنګ د نشتوالي د وجه نه ډېر تکلیف دا دی چې زمونږ دفتر هم خراب دی، زمونږ سکول بلډنګ هم خراب دی، زمونږ له اوبو مشکلات هم شته، د ماشومانو د کښېناستي مشکلات هم شته. باران راشي یا ګرمي راشي نو زمونږ داسې خیمې دي چې په دې کې مونږ نه باران نه بچ کېدای شو نه د ګرمۍ نه بچ کېدای شو. چې کله باران وشي ټول زموږ ځای لوند وي، ماشومان په خټو کې پرون هم ناست وو، پرون باران وو، نن هم پکې ناست وو، ځکه چې د هغې سره نور څه سیفټي بندوبست نشته دی. نو لحاظ زمونږ د وزیر تعلیم صاحب نه او د ایم این اے صاحب نه ایم پی این صاحب نه ورسره چې کوم نور عہدهدار دي د هغې نه دا امید دی چې مونږ سره په دې کې تعاون وکړي. زمونږ د ماشومان د نورو قومونو په شان دي په تعلیم کې ترقي وکړي او تعلیم کې مخ په وړاندې لاړ شي. دریم جمعه ته راغلی یم، دغه طالب علمان تاسو وینئ چې په دا ټاټونو باندې ناست دي، په خیمه کې ناست دي، سبق وایي. دلته ما سره یو ماشوم دی، یو طالب علم دی، هغه سره به خبرې اترې کوو چې هغه د کوم قسم ستونزو سره مخ دی. السلام علیکم ماشوم، ستړی مشي؟ وعلیکم السلام. ماشوم تا ته کوم قسم داسې ستونزې، کوم قسم مسالې تا ته؟ مونږ ته د سکول تکلیف دی چې مونږ ته سکول جوړ شي او د خیمه را نیسی شي او مونږ ته خپل کلاس جوړ شي. مونږ ته د اوبو هم کمی دی، د بجلی هم کمی دی، په ګرمۍ کې زمونږ پکې نه وي او مونږ چې خیمه کې ډېره زیاته ګرمي وي نو مونږ ځان ته په کافیون باندې پکې وهو. نو مونږ ته چې کلاسونه جوړ شي او بجلی را ته پکې جوړه شي، کویر را جوړ شي او لیټرینونه را ته جوړ شي نو مونږ به ډېره ښه شي. هلته چې دا په سړک باندې ګاډي سي نو دا مونږ دلته سبق وایو، هلته ګاډي ځي نو راځي نو ټوله توجه هم هغې سره وي. مونږ له چې سکول جوړ شي نو مونږ به ډېره ښه شي چې مونږ به خپل سبق خپل ښکلی ښکلی سبق زده کوو. چې تاسو دغه ماشوم خبرې وار دی، یقینا چې ډېرې سختې دردناکې خبرې وې. دغه ماشوم وینا وه چې مونږ ته دلته په سکول کې تاسو وینئ چې خیمې نو چې خیمې والله ډې بجلی به هم نه وي، دغو ته د اوبو مسله ده، دغو ته لیټرین مسله، دغو لیټرین نشته. تقریبا 400 ماشومان یو لیټرین په دې سکول کې نشته دی. نو ډېر سخت دردناکې خبرې وکړې دلته، چونکه نږدې ورسره مین روډ دی، دغه روډ د وجه نه هم د دغو پړایي متاثره شوې ده. کتونکو تاسو وکتل د سکول مناظر، که تاسو ته پته وي نو په غونډه ایکس پاټا کې چونکه 1500 سکولونه هغه تباه شوي چې په هغې کې 700 سکولونه جوړ کړ شوي. داسې که مونږ د ضلع خیبر ته وګورو نو په ضلع خیبر کې 112 سکولونه وو چې هغه د دهشتګردو د وجه نه چونکه تباه شوي وو. په هغې کې بیا 15 سکولونه چونکه محکمه ایجوکیشن وایي چې هغو کې مونږ 15 سکولونه جوړ کړي دي او اوس هم پکې 70 سکولونه خراب پراتي. تاسو وکتل چې په 70 سکولونو کې دا هم یو سکول دی چې ماشومان پکې په خیمو کې سبق وایي. د محکمه ایجوکیشن باندې دا یو سوالیه نشان دی، چونکې موجوده حکومت ته پابندي یو سوالیه نشان دی چې هغه د تعلیم چونکې ډېرې غټې غټې دعوې کوي خو دلته ماشومان بالکل غیر محفوظ دي. تاسو وکتل، تاسو دا ټول مناظر وکتل چې هغه په خیمو کې سبق وایي، که
باد وی کا باران وی کا سیلے وی کا طوفان وی آغا پدغ سکولوں کے پدغ خیمو کے سبق وی ناغتا ډیر زیات استون دي. دا وغزا د زلی خیبر ایجوکیشن افسر جدون سیف سره موجود هم اغه نه به تپوس کو چې په زلی خیبر کې په دشتګر دی لهر کې سمر سکول نه تبا شوی دي او سمر جوړ شوی دي پاره کې مل سمر سکول نو فیمل چو سمر سکول نه نو د پدې حواله سره به اغه نه پښتنې کو راځي چې سره پدې اور سره تفصیلا انټرویو کو. تاسو یو جهان مان تاسو مره ټایم ورکړو سر جی د دشتګردی چې کله لهر وو نو سمر سکول نه په ضلع خیبر کې تباہ شوی او سمر جوړ شوی دی هغه کې میل سمر سکول نه او فیمل سمر سکول نه دې درګردې کې زمونږ 112 سکول نه تباہ شوی مکمل تباہ شوی او 84 چې دی دا پارشلی ډیمیج شوی او 77 سکولونه اوس هم پټنټونو کې دي او چې زه ورشم خاص کر میل خو سړی دی گزاره کوي چې فیمل خو ډیره ګرانه ده ځکه چې پردې هم نه وي وسره واشوم هم نه وي پټینټونو کې او چې کم ټینټونه موږ ته رکړی شوې ده کې تک دا دریم سلرم کال دی چې موږ ته کم ټینټونه رکړی شوې دي نو هم تقریبا هواګانې خراب کړي برانو خراب کړي دي او د نور د قابل استعمال نه دي دې باره کې موږ بار بار ډیمانډ هم کړی دی خپل ډایرکټریټ نه او یونیسف سره چونکې ټینټونو هغه چې دی یونیسف سره دي موږ بار بار ډیمانډ کوو چې موږ لا ټینټ راکړي زموږ ټینټونه خراب دي او زموږ چې سوپر شیلټر نه وي نو ماشومان به سبق څنګه وي او ماشاء الله زموږ څومره باډي سکولونه دي که ټرین سکولونه دي که بلډنګ سکولونه ټول آباد دي آی می هم ویزیټس کړي دي هغه خو رپورټ راغلی دی موږ 10 یو سکول هم نشته چې هغه بند دي او سکولونو کې که میل دي او فیمیل دي ټولو کې 100% حاضری ده او انرولمنټ هم ښه زیات انرولمنټ دی د میل په نجات فیمیل کې انرولمنټ ډېر زیات دی هو غټه مسله موږ انرولمنټ خرابیږي د څه وجنه زموږ د ګرمیو د جمی وجنه گرمی کی گرمی اور ٹینٹ نہیں اور کم ٹینٹوں نے دی آنا کافی دی اور وہ ٹینٹ کے چھو ماشومان کے نہ دی تب خبر منگ سبق و کھایو دو ٹیچر آنے دی اور ٹینٹ یہ ہوئی نو عوام ٹینٹ ہوں ٹول سارا خراب شی ہوئی باران چوسی بیا کو ٹینٹوں کی بالکل کار نکے گی ہم 13 اور 10 ماں 67 ہوئی چیز منگ 77 سکول دا پر ٹینٹ کی دی